پینزل سورازه او پاکستان ته تا د طالبانو څلور مهم خبرګونونه د طالبانو د راتک پینزل سورازه وشوه. خو د پینزل سورازو کې طالب چرواکو په خاص ډول ذبیح الله مجاهد د څلور مهم خبرګونونه وښودل چې کیدای شي تیرو اتو کلونو کې داسې ژر او پرلاپسې خبرګونونه نه وي ښودل شوي. لومړی خبرګون د ذبیح الله مجاهد په لومړي خبري کانفرانس کې یو پاکستانی ژورنالیست وپوښته چې تاسو عمومي عفو اعلان کړی، په دې عفو کې پرویز مشرف هم راځي که نه؟ ذبیح الله مجاهد په ځواب کې وویل نه، دا عفو زموږ د هیواد خپلمنځي عفو ده، هغه وروسته خبرې دي، زموږ د ډیرو سره حساب پاتې. دویم غبرګون کله چې د پاکستان پښتو تلویزیون خیبر ژورنالیست ذبیح الله مجاهد وپوښته چې د ډیورین اغزن تار په اړه تاسو څه دریځ دی، هغه ځواب کې وویل موږ لا تازه د حکومت په جوړولو لګیا یو، خو د ډیورین اغزن تار زموږ د ملت مساله ده او هغه به کیږي چې ملت یې غواړي. دریم غبرګون کله چې د کشمیر په اړه ترې وپوښتل شول چې ستاسو د کشمیر په موضوع کې څه دریځ دی، ذبیح الله مجاهد په ځواب کې وویل کشمیر د پاکستان او هند خپل منځي مساله ده او موږ د ګاونډیانو په کورنیو چرو کې هیڅ کار نه لرو، نه پکې لاسوانه کوو. څلورم غبرګون د پاکستان د بهرنیو چرو وزیر د افغانستان په اړه وروستي سفرونو ته د سپوږمۍ راډیو په قول کوم چرواکي ویلي چې د پاکستان د بهرنیو چرو وزیر شاه محمود قریشي ته خپله دنده او ځای وپیژني او هغه هیڅ حق نه لري چې د افغانستان په اړه له ګاونډیو هیوادونو سره لیدنې وکړي. لیدونکو له ملتیا مننه، ښې چاره.